ہر مسلمان تا نصیحات دے پخپل خپل وخت دی ادا کئی پنځه منزونا روجی دی نیسی پر رمضان کی د خپل ګټلی مال دی ورکړي زکاتونا حج لدی لال شي چې مالدار وی د بیت الله نه دی بیا وکړي ته واپونا پخپل بچو دی قرآن زده کړي ورتا په سر بشي د نور والا تاجونا د گاونډي څخه سلوک کوي کوي کافر ورته ور نکړی تکلیفنا جنت په هغه چا حرام دی څوک چې رشتی د رشته دار سا پرې کوي نا سود الله رسول سجان دے رش تو بکڑ نور پری دو سودنا دد خپل رور وخی خوڑل دی سوک چی کوی د مسلمان رور غیبتونا د حق دلار ناشنا شوی د حق دلار ناشنا شوی افسوس په دې دیورورا چې ډېر خطا شوي د حق د لارې ناشنا شوي د حق د لارې ناشنا شوي افسوس په دې دیورورا چې ډېر خطا شوي افسوس په دې دیورورا چې ډېر خطا شوي د حق د لارې ناشنا شوي د حق د لارې ناشنا شوي افسوس په دې دیورورا چې ډېر خطا شوي افسوس په دې دیورورا چې ډېر خطا شوي حلال خورا حرام پرېږدا هر دعا بدی الله زر قبل وینا کو سو هر څومره ګناګار وي خو چې تو بکړې رب ګنا ورته بخینا نظر تو رب باندې ساتا دا جوړ بدن بدی بیا بیرته تو رب شینا عادل شور او ظالم ماشا دا دنگر شور دا دل پا نصیب شینا مور پلار خدمت کی اجر دیر دے کاش جوندی وے ما بے کڑی او خدمتنا یتیم پا سر تلا سرا کاغا دا ہر ویخت سادنے کو خزانی دینا حلال دا نصیحت باس دے اللہ دی ہر چاہتا مل پا نصیب کڑینا فاج زی کی گر زورو را اللہ جس سڑے بے حدا خوخوینا دا حق دلار ناشنا شوی دا حق دلار ناشنا شوی افسوس پا دے دیورو را چھ ڈیر خطا شوی دا حق دلار ناشنا شوی دا حق دلار ناشنا شوی افسوس پا دی دیورو را چی دیر خطا شوی افسوس پا دی دیورو را چی دیر خطا شوی دا حق دلار ناشنا شوی دا حق دلار ناشنا شوی افسوس پا دی دیورو را چی دیر خطا شوی افسوس پا دی دیورو را چی دیر خطا شوی دا دی مصرو خصوصی پرمائش کرده گران محترم رور پرمان خان عرفان او بنیامین خان او د مصرو لیکوال گران محترم رور جناب اسلام الدین هلال صاحب او په جوړه وازونی وړاندې کوي ډیر پمینا خادم عبدالستار سرکانی او خان محمود خیل چینار والسلام.